عمران خان څه کال غټی کنه یزل به غټی توسه بلاو شی وی توسه بلاو شی سی وی نا تاته ما منلې وته لکه شکل لای به ځان دی وی ها ها اپن دوه کچره ها یار احکار یم خبرې راي به ځان دی جلسہ کیوں سر ابھی ہاں مال دے وا ویڈیو کے مال دے نبیا خو له شرط خو له چکر لګو عمران خان لا ها او کنه چې تو کنه چلا دا وې دی وسه بوزو زم کور ته راځم نو چکر لګو ها ورها اوس به جلسو پروګرامون لنه دي نه تر اوسه دا دی نو کله اوس د پی ٹی آئی جلسه کله ده دماغه کې څوک در راځي هغه د ناري وې عمران خان سره خود دیاره خلک یادې راغلی خو شي خدای په پی ٹی آئی کې نه یو نه مړه درا بس درګه وکړه نن دا ډیر ازم کې له ټو بیل نه وستل ها دې ولو کار کوم او کنه ټو بیل مو بده نه ټو بیل وباسي نو کو سي سي مټ کوي نن نه دې ور کوي ها ټو بیل باندې کا اسی جنډې نو سم خېلو وره اوري ورت ورکاو او سکار دې موږ لوکي سکار دې موږ نه ټوبل به ولا جوړ کی تبو توي ټوبل به ولا جوړ کی تبو توي ها ته تو پاکستان نه سي لکه ستاب کسان ور کې راغو ها تم ته ګره دې دې پای باندې ټوبل پکار دې کنه دې او ملاقات دے وہ چکر لگے پلار تھی لگا نہ عمران خان اسٹائل وہ کرا گو دے دو دکھا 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 نور عمران خان اسٹائل وہ خبر دار تقریر مقری سے نظر نہیں ہاں نتا یو پی خط دیت دی کرو گتنگا طول خلق سلامون رو سے ہوئی نہیں آو دا آو کنا چشمی دے لیستے مات رایا دے کدھا بردار کدھا شتے دی تصویر دے امرافر رسول دے
اواز در دې عمران خان ته یو څه یو دوه خبرې ما کوم وکړه یا صدا بچا مزه دغه څه کې نو خبرې کوو دا دا کسان غواړي کنه زه ځان نه یم عمران خان په شان دغه خبرې وکړه والله خیر دی وکړه شابه ما له عمران دې پوسټ مو خلک خان دې نه نه شابه بچا مزه لك مكوا او يا ردي دقه عشان تكيني كان دي اخي ولا ده دقه خبري كوزا تعال بطوارين مش خبري وكذا ما زس ما يارا كارونه دي خي لك ما ده وجهه وصو فيش ده زيو ده سوى ده نو شريط سوى يا تشلوا الوكا يو ستايل مرتا هو اصلا یار دینا سے ریشر دی دین شمشو خان اللہ اگو یار وے تو وے عمران خان یہ ہے بس ماس گو ہا مرے ریشر وے عمران خان چشمے میں وے ریشر اگر اللہ ولے گا ریشر دے یار شابا دو خبر ہو کچھ بیزو مرے ریشر تجھے اب پتہ نہیں ہے دس سال دے دو دو سال دے لو کچھ گورا یہ تو خبر ہو کچھ رحمان مار کے رہا ہا مرے ریشر جلسے پکم دیکھے مرغر پکم دیکھے جلسے تھا ریتلا ٹھوک بدل بس دس اوکے غریب عمران خان والا کو روڈ کر غریب عمران خان کیا کر رہا ہے اے دل اے دل تو مت تند بھی کی ہاں مجھے کرا مجھے بھی کی والی دی ہوئے جب روڈا لے کر دی ولی ہاں رکاو سنگا تختم مزہ نہیں سارے گیا پونا لگو یار سب کچھ بجا بولا جاؤ ہاں بولتے تو بجا بولا جاؤ لا كاني السلام عليكم السلام يا انا وين بجو دار لك راك يا ادم كيف ختم جدي كواركو ها السلام عليكم انا بره نواتي كده انا بقول له تو يا انا مانجر انا مره خلاص يا بره نسا کیا ہو سو ہاں
¿Qué es eso? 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 ¿Qué es e